ہیلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. دوستو د ډیش سیټینګ څنګه روښ کیږي زه تاسو ته په پښتو اردو او په انګریزي کې مکمل ډیټیل ورکوم چې د ډیش سیټینګ څنګه روښ کیږي. دا وړاندې ځل دی چې تاسو ته یو د پښتو او د انګریزي او د اردو په زبانونو باندې ډیټیل درکولای شي. د ډیش ټول وړاندې چې کوم سیټینګ دی دا تاسو باډي تیار کو ډانچا وی تیار کو یو پتا کې چې کم ریسیور دی دا وی پکې ولګاو. دا ریسیور څنګه روښ لګیږي دا تاسو ولدلو دا دغه پرل د خپل ناټ دا په باندې ور پیج کو دا کې ویر کو چې څو هغه ناټ تاسو ور پیج کو او هغه باډي دا به ټیټ شي. دا غیر ټیټ کولو نه بعد بیا شي کول دي ان تاسو له زو خایم خو تر څو چې تاسو له دا ویډیو جوړوم نو ترغه پورې تاسو مو دا چینل چې کم دی دا بالکل تاسو سبسکرایب کو او چې تاسو له د مو خپل ویډیو کو نه دیر شي ان شاء الله. امید ده چې تاسو به امام دادو کو زه به تاسو هم داد کوم. ډیش چې کوم سیټینګ دی مولم کې ډیر مشکل و خو چونکه د ملګریو او د ټیکنیکل ملګری په تعاون سره بیا مو زده کړل او زده کړم مې تاسو لپاره ورسوله. دا ناټ لګي مو سسته عزت دلته بیا بل ناټ لګوم خو تاسو لپاره چونکه هغه زده کړې پوره کوشش کوم چې دا شای تاسو لپاره زیر ورسوم ان شاء الله. تاسو به خوښ شي. دا مسبل رسیور دی. دا رسیور هم ان شاء الله ډېر ښه رسیور دی او دا چې زه څه وخت لګوم دغه باره کې تاسو لپاره بیا وایم. ټولو نوال موږ پاک سیټ چې کم دی کنه دغه ریسیور په امداد سره موږ بیا په چې کم موږ ډیش ریسیور دی هغه لا د کرنٹ ورکاو او هغه ټي وی لا بیا موږ کرنٹ ورکاو هغه بیا ان شاء الله موږ تاسو له وخایو چې هغه څنګه روغ سیګنل ووري چینل څنګه روغ ریکور کوي. تو سے کتلای شو زو دا کم چې بل ریسیور دی دغه سیټینګ کوم دام پہ اینٹینا کے انسٹال ہوا آپ دیکھ سکتے ہو. اس سے پہلے کہ میں یہ جو درمیان میں لگا ہوا ریسیور ہے اس پر میں پاک سیٹ کو انسٹال کروں گا اور اس کے بعد یہ میں دوسرا ریسیور لگاتا ہوں. یہ ایشیا کے ساتھ ساتھ یورپن کنٹریز کے جو چینلز ہے ڈیش پر وہ بھی کور کرتے ہیں لیکن جو ہمارے ساتھ مین ریسیور ہے یہ جو درمیان میں لگا ہوا ہے یہی ریسیور ہے. اگر آپ چاہتے ہو کہ میں پاکستانی چینلز فار ایگزامپل پاکستانی سپورٹس چینل یا جیو نیوز وغیرہ وغیرہ کو آپ پکڑے نو تو آپ لوگ اس کا جو اینٹینا کا جو سامنا ہے وہ آپ نے مغرب کی طرف کرنا ہے. مغرب کی طرف تھوڑا جنوب کی کونے کی طرف مطلب مغرب اس کا سامنا مغرب کی طرف ہو اس کا جو ڈھانچہ ہو لیکن اس کو تھوڑا سا موو کرنا ہوگا آپ کو مغرب سے جنوب کی طرف تو آپ کو پاکستانی چینل ملے گی. اس طرح اگر آپ نے ایسی کو آپ نے جنوب کی طرف کیا اس کا جو وہ ہے ڈھانچہ ہے تو آپ نے پھر یہی ریسیور کے ذریعے سے جو مین لگا ہوا ہے انڈین چینل آپ نے اس پر انسٹال کرنا ہوگا. انسٹال کس طرح ہوتا ہے وہ میں آپ کو پھر دکھاتا ہوں. کتو سے غوړو چې په دا باندې زه پاکستانی چینل روانه سن سپورټس وغیرہ وغیرہ یا جیو نیوز ساما نیوز 92 نیوز یا نور دغه شاندې چینل نو دا به تاسو د مغرب سایډ لا کو خو بیا وی د جنوب کونوي سایډ لا کو هغه نه بیا لګډر تاسو چې کم سیټینګ دی دا تاسو نه غوړي مطلب جنوب سایډ لا ویلګه موو کو انټینا نو تاسو د انټینا سیټینګ چې جنوب سایډ لا شي لګ او وی د مغرب سایډ لانو تاسو له پاکستانی سپورټس وغیرہ چینل در کوي دا شونتي کا تاسو د جنوب سایډ له کو نو تاسو له بیا شیر کوي دا غ ریسیور تاسو له بیا د انډیا چینل بنگلاديش چینل دا نومونه چینل تاسو له په باندې بیا راتلای شي. دا و چې کم سیټینګز کوم دا په ډیر سیټینګ دی ډانچا سیټینګ ہے نو دا ټولو نه مشکل خبره پدا کې دا دو چې تاسو دا باډي سیټینګ کوو کنه نو دا به تاسو بالکل دومره پټیټ طریقې سره کوو دا نټونه به تاسو انتہائی زیات ټیټ کوو تاکہ پھر کسی کو یہ مشکل نہ ہو کہ وہ اینٹینا موو کرتا ہے اور اس کی اینٹینا جو ہے وہ تھوڑا بہت ہلتا ہے تاکہ ہلنے سے بچ سکے.
तो आप लोगों ने इसको इस तरह ही सेट करना है। अभी मैंने इसका जो सेटिंग है वो किया है और मैंने इसको मगरिब की तरफ थोड़ा रखा है और जुनूब की तरफ ज़्यादा रखा है। ये सिर्फ आप लोगों की दिखावे के लिए करता हूँ कि आप लोग इस पर अबूर हासिल करें, समझ सके। ये मैंने बॉडी सेटिंग की इस एंटीना की। एक वो एंटीना होता है जो उसकी बॉडी सेटिंग होती है वो 2 डंडों से लगा होता है, वो इस एंटीने से और भी बेहतर है। मैं सच बताता हूँ, मैं कोई झूठ नहीं बोलता हूँ। पता कि चिकमा 15 फुटा एंटीना दो कना आगा बिल्कुल दे टोलो ना बेहतरीन एंटीना दो दा 4 फुटा दो खो चिकमा 15 फुटा दो कना आगा ډیره بهتر دو دا غي سیټینګ مې وکړلو نو خو زه تو سلا دغه سیټینګ وخایم دغه سیټینګ یو نه مشکل دی اغه چونکه لګه غاټا دو هغه سیټینګ آسان دی دغه سیټینګ لږ باندې کې مشکل دی انټینا چې څومره د ډانچا غاټا وي دومره د توسه سره اغه چنل پاسونه سره وروړي مو چې کم دا سیټینګ وکړلو د مې توسه پورا دغه پورا وکړلو چې توسه لاس دا کړه وشي توسه نه مزدور 3000 او 4000 روپے ونخلی دا زه مبتیرو کې کولو دا سیټینګ خو ډیر مشکلاتو باندې مو دا حل ورسولو تا تو څه کتلای شو مولب کې مشکلات وو خو اوس مو په دا باندې کوالټي وروړله 58 او دا غشانته په دا باندې غا سترنث کوالټي لا نو وروړي خو کوالټي به مروري او چې کوالټي مروري نو فوران بیا ځ کولای شم چې په باندې سیګنل ورو کور کم دا مو سره ریسیور دی نیو سیټ ریسیور دی مو سره او دا مو سره چې کوم ټلویزیون مطلب مو سره LED دو دا غادو اوس مو د سیګنل سترنث 58 59 دی دا کزا 70 لا ورسوم نو د مو سیګنل په ماغه موقع باندې روچی او چې څنګه سیګنل روشي کوالټي روشي وسره سترنث می 67 68 70 لا ورسیږي او کوالټي وسره فورا بیا روچی نو زه په دا باندې بلایند سرچ کوم ټول اول پاکسیټ لا لوړلم اغنا بعد 5150 में हुआ और उसके बाद मैंने पोर्ट नंबर 1 को ओपन किया है क्योंकि इसकी भी ज़रूरत नहीं है लेकिन मैंने फिर भी ओपन किया है अगर ओपन हुआ तो ठीक ओपन नहीं हुआ तो फिर कोई बात नहीं है अभी मैं इस पर सर्च करता हूँ पाक सेट पर मैं सर्च करता हूँ आपको नज़र आएगा कि यह इसकी क्वालिटी थोड़ी कमज़ोर है और इसी वजह से ये थोड़े मुश्किल में है अभी मैंने इसको ऑटो सर्च कर लिया था और दोबारा से मैंने उसको फिक्स किया वही पुराने हालात पर अभी आप देख सकते हो इंशाल्लाह अनकरीब यहाँ मैं क्वालिटी स्ट्रेंथ को भी बरकरार रखूँगा और चैनल भी इंशाल्लाह आपके सामने ही लेकर आऊँगा इस पर तो अभी आपने देखना है देखो और आगे बढ़ो हमारे साथ दरमियान में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए ये मैंने ब्लाइंड सर्च शुरू कर दिया है उसमें ब्लाइंड सर्च शुरू कर लो और आप देख सकते हो कि ब्लाइंड सर्च में हमारी जो स्ट्रेंथ है वो थोड़े कभी कभार वो बढ़ जाते हैं तो कभी कम भी हो जाते हैं लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि ये कम हो गया है अभी क्वालिटी 70 आ गई है आपने देख लिया अब यह क्वालिटी रोक लला वो दा 73 74 के मुंगला दा वो सिग्नल रोकाई तो से बेवकसो دا ویډیو تاسو لا په پښتو کې دغه پر اکون چې څورا پاسونه سره تاسو په ډیش باندې چینل ریکور کو او څورا بهترین دا ویډیو تاسو لا معلومه شي تاسو لا چام نو ویلې په پښتو اردو انګریزي کې خو مو د تا ویلا په انګریزي کې تاسو الریډي دغه سیټینګ کسو په اردو کې مو لا ویلا او په پښتو کې مم د لا ویلا نو دغه سره تاسو لا اسونی وي ان شاء الله وی او امید ای تاسو به دا ویډیو خو خشي ځکه چې دا کې مو مکمل ویډیو لا اندغه پورا ونکړه چې ملټاو وګداو خو خبره نو دا تاسو سیټ ولیدلو چې دا باندې پی ټی وی هوم پی ټی وی ټیلی سکول وارد او فیډ او نیوز او مثلا پی ټی وی سپورتس ایچ ډی ټولم په باندې راغل سنت چینل ور باندې راغل زه اوس کا دا لګړی را موف کند انټینا نو مو سره دا نور چینل مرولي او په باقاعده په دا باندې موګوس ارڅ ګورو نو دا تو سوال دلو چې مو موف کړلا د انټینا مې جوړا کړلا او په دا سټرنث باندې چې کوم وو کوالټي مې سره راغله او د کوالټي سره سره دلته نیوز هم راغل زه اوس تاسو د خاینه لپاره دا تاسو له خایم چې اوس مولا کی چې مطلب تخپل چینل سیو کا او چې تو چینل کمی do you want to save yes I want to save نو مو خپل چینل و
دلته سیو کړلې زه اوس تاسو له وخایم چې باقاعده په دا باندې زه اوس وزم او هغه لا سم ټلویزیون لا او سټرنث تاسو وکړلو دای ټي وي شروع شو په ټي وي سپورتس ورلد کپ تفسیر شروع شو. थैंक यू वेरी मच बहुत बहुत